فپندان کے ناس نہ مختلف ہو اطراف سراغنو سپندرو پر جن مینو درنو عزیزانو مسلمانانو زدہ ٹھولو دمخہ دا جمعیت علماء اسلام زلہ چار سدہ جمعیت علماء اسلام تاثیر شب قدر انتخابیاتو کی دا گٹھلو او دا کامیابی چلیاو گردی وقت نا وقت دی زا نندغ شمولیتی جلسه دا غفار علی محترم او دا مندری چیز دا پا مشاری که هر سوک را غلی دی پا جمعیت علماء اسلام که نند شمولیت اعلان وکی و آغت مبارکی ورکو او دا دعا کو اللہ تعالی دی ودتا او دا دو ملگورتا با جمعیت علماء اسلام کی دا استقامت او دا وقت رول التوفیق او دا متورک خدا وند کریم دی جمعیت علماء اسلام پا دو پوری دا دو ملگور پوری پا کورنی پوری او پا خاندان پوری بختور و گردی او خدا وند کریم دی دا جمعیت علماء اسلام دا پار دا بخت او دا کامیابی زریعو گردی درنو عزیزانو جمعیت علماء اسلام دا دا پرون جوڑ سوی پاکی نده نده لس کلنه ده نشل کلنه ده ندویشت کلنه ده بلکی ده دیو پاکی سل کال پرده پاکستان نو جمعیت علماء وحبه لحاظا دا یو نظریاتی فکری پاکی ده او دا یو اصولی خدا پرست پارٹی دا ز مختصر چو خبری کوم ربعی بن عامر علماء کرام تا معلوم دا دا صحابہ کرام ندی دا کل دا حق زمانی دا طاقت مراکز واغت سرداران فارس وائی دا آغا ایوان لورنی آغا پشتن دینو رکا چستاس و مقصد دادا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ دا سرداران فارس دا آغا وقت چکر لشمن تنن پجب کتن طویلے سے دا آغا وقت طاقتور ارتویلے سے دا آغا وقت حاکم ارتویلے سے زورور ارتویلے سے اغور طویل چتاس و مقصد چلی ربعی بن عامر سرد اخبر وفد ورطوائی چزمش مقصد در خبری اول خبر دال چزمش با فکر زمش با نظریه کی زمش با اصولی کی زمش با لار کی زمش با دعوت کی ندی خبری گنجایش نسخ چه بنده دی دی و بنده غلامی کی او بنده دی و بنده تا سر خطه کی زمر اولانه خبر داده چه بنده دا خدای پیدا کری بنده دی دا آزاد دی نمر غال دا چه و بنده تا و انسان تا دا آزادی تصور او فکر ورکو حقا دا چه دنن باب با عبادت او بندگی او غلامی داده یو اللہی دمزکی پرمخ چه سخ دایان دی و دیتا بشاگر دی ندی شلاب با دا بیزاری اعلان که ندی شلاب با دا بغاوت اعلان که و یو خدیتا بمخور گرده و خدیتا بسرکتا که لخدیتا بندگی او دا غلامی اقرار او اعتراف را که اول مقصد مجدانی چکی دادی چیز مول مقصد دادی چی بنده دا بنده دا بندگی سواب آسی انسان دا انسان دا غلامی سواب آسی من عبادت العباد الى عبادت اللہ اول مقصد مجدانی لجمعیت علماء اسلام پروگرام کتی و بوری اول خبر داده چی دا خدای عبادت دا خدای دا عبادت معنی داده چی دا بنده بندگی نسل کوله نہ بندہ غلامی نسل کولے نہ بندہ مریتوب او نکری او مزدری کولے سمت
لهذا نوكري او غلامي او بندقي لا بد يو الله قوم اجر بهم لالله سبحانه اس پہر مانجی کی پہر رکات کی ہر سلے پر یہ تو دی سرائے فاتح و ایاک نستعین دا ایاک نعبدو مانا دادا چی دا مزکی پر مخت سخدا یعنی کپورت دی ککشت دی کنن فرعون دی کنمرد دی یا نور عالمی یورپ او مغرب دی یا پندر مرد ہچا غلامی او بندگی نمنو مرد یو خدا عبادت بندگی او غلامی کو نچکل سڑی دا اعتراف وکی بیر غط بدی ہوگا بدی او دشمنی دا وکی چی دا مزکی پر مخی و تمام خدایانو تا چیلنج ورگی دا غا خلاف دا بغاوت اعلان وکی تا دورستی پا قوائلی او پا پشتنی سمکی دا روایت ستا دا یعنی دا یو عمل ستا یو کلتر دی یو ثقافت دی چی کم کور پا کلی کی دا ملک خلاف بغاوت وکی ملک بیا آگا پر تورن زکبانی و آرامتا نپریل دی کل کل سرکار ورطا خطاباشی چخیه کل کل تربر ورطا خطاباشی پغارکی ور اچنی لیازا نوچی کل تا تمام خدایان فرعون غند خدای او واشنطن امریکا غند خدای لندن او برلن غند خدایان تا چلنج کو نتا تا بمشکلات را دی پریشانی برا دی مسائل برا دی اللہ تعالیٰ سمجھ فوراً دا دعا کو چه رب بدیخو مغطا وکا ایاکا نستعین واسم ترا ورسیده استامدت وارا اهدنا الصراط المستقیم دا جون دا تیرولو لار او کرخرا وشای دا جون پر کملا تیرکم اللہ وی فاعبدو هذا صراط المستقیم دا یو رب بندگی او خدای بندگی او غلامی وکا هذا صراط المستقیم سدالار دا غلی او بندگی بزا پیدا کوم چیری اغا دستور دا زندگی او دا جوند اغا بچیری اللہ تعالی دستیس چا قرآن ویلی دا الحمدللہ نباد الف لام مین ذالک الكتاب دستور دا زندگی کرخ او دا زندگی صراط المستقیم او که عبادت دکه ذالک الكتاب دا غدی دستور دا زندگی بس دا دخبر کن إن هذا القرآن يهدي للتي إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ده القرآن بستاره نمايكي ده القرآن بتاعت زندلي هر أرخ دشي استاره بربكي ده مش بحر مانزك واي لهذا شئيك نعبدو نذكر بابن عامر ده وقت واستبلشمنت تواي تاكتور تواي تزمر مقصد دادي چه انسان با دا انسان دا غلامی سباسو دا خدای و غلامی او بندگی تا برابرهو بین الاقوامی انسانی حقوق چاردر دا دا سن 1950 دمخ جور سمیدی دا سن 1950 دمخ دا و ما تا دا ازادی تصور راشی لیکن مرد ازادی تصور او نظریه دا حق وقت نشنو ده چه کل دا آدم علیه السلام دا پیدایش او دا تخلیق خشت ایشو سویده دا حق زیره و انسان تا دا ازادی تصور دی بیادر منو بردی پول دا نعبدو مانا دا گلی لحاظا بین الاقوامی او عالم دنیا دا و ما تا دا ازادی تصور نسی راشو ولی چه ازاد انسان و تتوائی بلکہ دا دا ازالی دا تصور پر بنیاد ما تا دا غلامی درس راکی شتب زما غلامی کہے زما نوی عالمی نظام چیزے و دنیا تا ورکوم دا برا سر منی زما سیاسی نظام بمنی زما سیاسی نظام مشاعت چکم حکومت تا واشنطن دی آغا بمنی دا آغا طاقت بمنی آغا چتا تا پا سیاسی دنیا کی کم اصول درسوی تا بفر آغا دی آغا چتا تا پا معاشی دنیا کی کم اصول دا معیشت درسوی تا بفر آغا باندی دی آغا چتا تا کم اصول دا عدالت درسوی تا بفر آغا باندی دی دادا آغو شبار دا دادا آغو بیانی دا دادا آغو وینا دا لیکن مرد آور توائی چیز مرد زندگی تصور او مرد آزادی تصور داد مشتا فاغا وقت شروع دی دا سبق چکل دا انسانیت تخلق پیدایش دا آدم علیہ السلام پسرت تصور دا اول مقصد دویم مقصد ربی بن عامر ارتوائی
چې زموږ مقصد بل دادی و تمام انسانیت و یو قوم ته نه جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شرط مسلمانانو د پاره نو کافتا للناس رحمتا للعالمین هغه د تمام انسانیت لپاره او د تمام انسانیت لپاره او د هغه د اصلاح او د فلاح لپاره او هغه او د هغه دعوت دویمه خبره دا ده من ضیق الدنیا الی سعتها زموږ د نظریه او د فکر دویم مقصد دا دی چې موږ به انسانان د هغه نظام د خو نه باسو چې هغه انسانانو جوړ کړي نظام دی ولی هغه نظام چې انسانانو جوړ کړی دی من ضیق الدنیا هغه محدود دی هغه تنګ دی د هغه اصول د هغه بنیاد پر لالچ باندې دی د هغه بنیاد پر مفاد پرستی او پر خودغرضي باندې دی د هغه بنیاد د یو ریاست یا د یو قوم یا د چند شخصیاتو پورې محدود دی چې فایده یې هغه ته ورسیږي نه موږ تا د دغه نظامه باسو موږ تا د دغه فکره سه باسو موږ تا د دغه نظریه نه باسو موږ تا یو دی عالمي جهاني جهانګیر فکر ته برابروو چې په هغه کې د تور او د سپین فرق نشته په هغه کې د زورور او د کمزوري فرق نشته په هغه کې د امیر او د غریب فرق نشته من ضیق الدنیا الی سعتها موږ تا د دغه تنګ خوله سه باسو و هغه عالمي عالمگیر او جهانګیر نظام ته دې برابروو چې هغه اسلام من ضیق الدنیا الی سعت من ضیق الدنیا الی سعتها دا هغه تنگ خول د دنیا سه و هغه وسیع نظام ته چې هغه عالمگیر نظام دی چې هغه ته اسلام وایي دویم مقصد موږ دا دی دریم مقصد موږ دا دی من جور الادیان الی عدل الاسلام د دنیا څه نظامونه چې دي په هغه کې عدل نشته په هغه کې انصاف نشته هغه د جبر او د استبداد نظامونه دي هغه انسان څه غلام جوړي هغه د انسان نه مرئی جوړي هغه غلام قوم او غلام طبقه او غلام انسانیت پیدا کوي هغه و انسانیت ته فکر او تصور او نظریه د ازادي پر نامه د غلامۍ ورکوي لهذا موږ د هغه نظام خبره کوو ستا د دغه جبره تا د دغه ظلمه تا د دغه استبداده ستا د دغه تورې تاریکي نه تا خلاصوي عادل الاسلام و هغه نظام ته دې برابرې چې په هغه نظام کې تور او د سپین فرق نشته په هغه نظام کې د وخت باچا او غریب سړی به په یوه کچوره کې ولاړ وي د جج و مخ ته د هغه نظام خبره موږ کوو اله عادل الاسلام عادلانه نظام د انصاف نظام د عدالت نظام دا درې خبرې دي انسان به د انسان د غلامۍ څخه باسو دویم به یو عالمګیر نظام و انسانیت ته ورکوو او دریم به یو منصفانه عادلانه نظام و تمام انسانیت ته ورکوو دا اسلام او علماء کرامو دا غدرې سره خبرې په دې آیات په تشریح کې دا و اشاره او نشاندهی کی و انزلنا ما هم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط و انزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس چې کله ته انسانیت ته انسانیت ته بندګي او د غلامۍ نه باسې دا غد فو خوف نه باسې دا هغه د بیر نه باسي و هغه ته یو وسیع او جهانگیر عالمگیر نظام ورکوي یو عادلانه نظام ته برابرې چې اسلام دی دا درې شی غواړي و انزلنا ما هم الكتاب دا دستور غواړي ځکه الله وفرمایل ایاک نعبد زه ستا بندګي کوم موږ د الله نه دا غوښتنه وکړه چې زه ستا بندګي کوم اهدنا الصراط المستقيم د زندګي رخ او کرخ راوشه الله وای ذلک الكتاب دا د کرخ د زندګی دا دستور دی و انزلنا معهم الكتاب د زندګی د تیرولو د ژوند د تیرولو دستور قران دی دویم کته غواړې دا چې انسان د غلامۍ څخه وباسي ته غواړې دا چې انسانیت ته یو عالمي او جهاني عالمگیر نظام ورکې ته غواړې دا چې تا عادلانه نظام د اسلام په صورت کې ورکه د انصاف نظام نو دا هغه لپاره بنیادي ضرورت یو شی هغه کتاب دی چې قرآن دی دستور دی چې قرآن دی دویم شی والمیزان لیقوم الناس بالقسط د انصاف هغه ایوانونه ضروري دي
د انصاف هغه معیار ضروري دي، د انصاف هغه ترازو ضروري دي چې تمام انسانیت ته انصاف ورکړي، تمام انسانیت ته انصاف ورکړي. داسې نه چې د زورور دپاره د انصاف یوه پیمانه، د کمزوري دپاره د انصاف بله پیمانه، د امیر دپاره د انصاف یوه پیمانه او د غریب دپاره د انصاف بله پیمانه. غریب کور جوړ کړی دی 50 کاله کېږي، ثابته شوله چې دا غیر قانوني دي، اجازت نامه نشته ورسره. واغه ته بلوزر ودرول د بیخې وباسه. منر عمران خان چې ځان د مدینې د ریاست علمبردار بولي، د ټولې دنیا او د ټولو دوه مشکور عوام درواغجن دی د مدینې د ریاست خبره کوي. مونږ چې کله دا معلومه شوه چې د کوم کور په بني ګاله کې جوړ کړی دی، ورته وویل چې انوسي راو سرټیفیکټ راو، دې چې سرټیفیکټ واروي اجازت نامه یې واروه. هغه درواغجن وختل جیلي وختل دویم نمبر وختل عدالت ورته وویل چې دا جیلي ده، دا بوګس ده، دا دویم نمبر ده. او د ده په حق کې څه فیصله شوې ده چې دی صادق هم دی امین هم دی، لیکن وایي درواغ. او درواغ چیرې وایي؟ د شبېقدر په پرنلاس کې نه وایي، نه په چارسده کې وایي. د پاکستان یو مقدسه اداره سپریم کورټ عدالت کې درواغ وایي چې زما د بني ګاله انوسي او اجازت نامه دا ده، مګر عدالت ورته وویل دا درواغجنه ده، درواغ وایه ورسه سم کاغذان راوړه. دا دې د مدینې د ریاست درواغجن علمبردار یته چې څنګه ساده قوانین وای. لہذا دستور به کتاب انصاف عدالتونه به انصاف ورکړي. داسې نه چې د زورور دپاره یو قانون بني ګاله ورسه سم کاغذ راو کاغذ نشته. په 12,00,000 روپیه 400 کناله کور حرام کور هغه یې ور حلال په 400,000 روپۍ، په 12,00,000 روپۍ، په 12,00,000 روپۍ خو ولکه یو واشروم څوک حلال کړي؟ یو واشروم په 12,00,000 روپۍ چې د قبضې پر مځکه جوړي ناجایز، په 12,00,000 روپۍ ولکه ور حلال کړي. تا 400 کناله کور ودته په 12,00,000 ور حلال کړي، او هغه سړي ته دې ور حلال کړي چې تا صادق هم باري او امین دې هم باري. هغه سړي چې هغه د مدینې د ریاست خبره کړي، ځکه چې نیت علما اسلام وایي چې د مدینې د ریاست پر نامه دا وه 2,000,000 عوام ته دوکه ورکړي. دا فراډ دي، دا منافقت دي. دغسې عدالتونه نشته په اسلام کې. په اسلام کې به عدالت وي، لیکن انصاف وي. مثلا دی په هر تقریر کې د حضرت علی کرم الله وجهه مثال پیشوي، لیکن د پرون نومه ورځ د پاکستان په پارلیمنت کې چې هغه ته اسلامي جمهوریه پاکستان وایي، د هغه په پارلیمنت کې چې د پارلیمنت پر تندي باندې لا اله الا الله محمد رسول الله لیکلې ده، د پارلیمنت کې دننه د خدای نمونه لیکلې ده، په پارلیمنت کې دننه آیت الکرسی لیکلې ده، د پاکستان په آئین کې دا ده شته به د قرآن او د سنت خلاف یو قانون هم نه جوړه. د پاکستان په آئین کې دا ده چې قرآن به ستر قانون او سپریم لایي. او د پاکستان په آئین کې دا ده چې د پاکستان مذهب او دین دا اسلام دی، دا تبع مذهب ریاست نه دی. په دغه پارلیمنت کې قانون سازی کیږي. څنګه قانون سازی دا چې د 18 کاله مخکې غیر مسلم اسلام نه شي قبولولی، سکھ غواړي چې دې اسلام قبول کړي، یهودي غواړي چې دې اسلام قبول کړي کلمه ووایم، هندو غواړي چې دې اسلام قبول کړي کلمه ووایم، عیسائی غواړي چې زه کلمه ووایم اسلام قبول کړم، مگر د مدینې د ریاست دروغجن علمبردار قانون جوړي چې د 18 کاله مخکې څوک اسلام قبلوي پر هغه پابندي ده. اوس نو ته د حضرت علی کرم الله وجهه مثالونه ورکوې، نو ته خود څه د ملایانو څخه پوښتنه وکړه؟ که ته د مولانا فضلالرحمن څخه پوښتنه نه کوې، ولې هغه ته د ځان دښمن بولې؟ د هغه ملایانو څخه پوښتنه وکړه چې یو دې پر یوه څنګ ولاړ دی، بل یې پر بل څنګ ولاړ دی. یا د مفتي عبدالقوي څخه وکړه پوښتنه، یا د طاهر اشرفي څخه وکړه پوښتنه. ورته 18 کاله مخکې اسلام قبلول جرم دی. دې سړي قانون سازي کوشش وکړي چې دا 18 کاله مخکې څوک اسلام قبلوي دا جرم دی. دا څنګه د مدینې ریاست دی چې اسلام قبلول ته جرم بولي؟ نو بیا خو دا پوښتنه وکړه چې حضرت علي کرم الله وجهه
عمر چوچی اسلام قبول کی عمر چوچی اسلام قبول کی لہذا کتاب عدالتی او انصاف نظام درین شئی شتا غواری انسان دی انسان دا غلامی نا او باسی دا خوف او باسی دا بیر نا او باسی یو عالمگیر نظام ورکی دا انصاف او دا عدل نظام ورکی دا اسلام پر شکل کی قوت نافذہ غواری قوت نافذہ مانا سا حکومت بزمائی یعنی که وست حکومت زمائی زو قاتل تا سزاور کولی سن ولی ریاست او حکومت زچلو قانون چوائی قانون وائی چی کم چار قتل ورکی دا آغا سزا دادا سزای موت ورک کم چار توہینی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہین ورکی دا آغا سزا موت او مردی سزا ورک چی کم چار غلا ورک دا آغا سزا پر اسلام چی پلانے دا پلانے ورک پا پارلیمنٹ کی یو قانون دا قرآن و دا سنت خلاف نیسی جوڑے دا بھائی لہذا دغس قوت نافذہ گواری دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا زندگی دو شکل دی یو مکی زندگی و یو مدنی زندگی و پا مکی زندگی کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپلو سرگی دل پا بیتا کی بوتان نو پراتا پا بیت اللہ کی بوتان پراتو لیکن نا و یو بت شکندا کرد نا یو بت پڑبار وشتلی دی لیکن کہ کل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تولانی او پا مدینہ کی دا مدینہ دا ریاست واق دا دسرو دا مدینہ دا ریاست حکومت دا دسرو بیا آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فاتح پا شکل کی مکیل ورلی کنو ورلی دا یو فاتح پا شکل کی مکیل ورلی آغا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دا وقت سپر پاور قیسر او کسرات چیلنج ورکی کیا با اسلام قبلے کم عالمی نظام چیزا و دنیا تا ورکون دے اسلام یا با دارا سر قبلے کدا نہ قبلے یا دا جنگ میدان را معلوم تا کچیری جنگ ہم نہ کئے یا با لکے پا کولا دن نہ کئے چنگ پر امن جوان او زندگی بچ رہے ما تا با جزیا و ٹکس را کئے آگو جنگ نو سکو والے اسلامی ہم نہ قبلہ ہوئی ودیتا تیار سن چیزا جزیا درکو ٹکس درکو بس تا دا پارا دا قدرے لاری دی یا با اسلام قبلے یا با جنگ تا زان تیار ہے یا با ما تا دا خپل جوان دا تیرولو جزیا او ٹکس را کئے دا دا جوان دا تیرولو طریقہ دا لہذا جمعیت علماء اسلام غوار دا چی پا دی ملک کے یو دائس نظامی چاہا دا امرو دا غریب پرک نکی یو دائس نظامی نظامی انصاف چاہا دا زورورو دا کمزوری پرک نکی یک سان غوار تا انصاف ورکی آغا دائس نیو عدالت غواری چاہا دا طاقتور او دا حاکم او دا محکوم پرک نکی دائس نیو نظام غواری چی دا ظالم او دا مظلوم پرک نکی یعنی پر انصاف مبنی نظام غواری آغا نظام دا اسلام نا علاوہ بل مستر لہذا زہ غفار علی صاحب تا مبارکی ورکوانگا دا وطول ملگور تا چی جمعیت علماء اسلام لرالی دا جمعیت علماء اسلام دستور جمعیت علماء اسلام فکر دا جمعیت علماء اسلام نظریہ دا دیدین شروع دیدی چی دنن آباد با دمزی کی پرمخ و تمام خدایان تا جواب رکے یو خدای تا با مخ کرده رورا آغا خدای کدنوا پرشکل کیو امور تا بست درابد بولی شتا غلامی نسل کوله آغا کدا خان پر شکل کیو آغا کدا چودری پر شکل کیو آغا کدا طاقتور پر شکل کیو ہر سے جور کدا اسلام آباد رغواتی کدا پنبیس رغواتی خبر بیوائی آغا دا چی دا یو خدای غلامی او بندگی بکو او دا یو خدای بندگی او غلامی با دا جمعیت علماء اسلام دا پرگیت پارم اسم و دوی شکر عوام تا مردگا پیغام رکو دوی خبر دادا چه مور با دیا ملکی یو دائش نظام غارو چه آغا دا تور و دا سپن پرک نکی آغا دا تور او دا سپن پرک نکی دا لوی و دا کشنی پرک نکی او دا مسکن او دا غریب پرک نکی دا زوراور او دا کمزوری پرک نکی لکه دا پاکستان آئین چوائی آغا اسلامی نظام دی اسلامی نظام شکل بطن دی آغا رکا قرآن و سنت سنگوائی دا غش نظام بخوارو لحاظا دا دا جمعیت علماء اسلام منده دا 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 جمعیت علماء اسلام فکر و نظریه دا دا جمعیت علماء اسلام دا جدو جهد
پریکړه ده او دا د هغه شماره او وینا ده لیکن څلور اویا کاله پرسو د بده مرغه نن په پاکستان کې نه اسلام شته نه جمهوریت شته نه پاکستان هغه پاکستان دی چې قائد اعظم کوم پاکستان مشتراک کړو اسلام نشته په دې ملک آئین ما ته د اسلام ضمانت راکړي چې په دې ملک کې به قرآن سپریم لري د قرآن او د سنت خلاف به یو قانون سازی نه کیږي دا هغه دپاره آئینی اداره جوړه ده اسلامي نظریاتي کونسل جوړ دی هغه به د پارلیمنټ رهنمایي کوي مګر څلور اویا کاله پرسو اسلام په دربین کې هم نه مانېږي بلکې اسلام زموږ د حکمرانانو د ناکامه منحوسه پالیسۍ په وجه باندې اسلام نن په دنیا کې د ښکنځلو شکل اختیار کړي څوک د اسلام خبره کوي لکه ښکنځاچې ورته وکړي د جهاد خبره کوي لکه ښکنځاچې ورته وکړي اسلامي انتها پسندونو نه منو اسلام یې نن د انتها پسندۍ په نامه بدنامه کړي د شدت پسندۍ په نامه یې بدنامه کړي مدارسو ته د دهشتګردي او د انتها پسندۍ مراکز وایي علماء کرام هغه د استادان بولي او دغې اجان صاحبان کبایري معتبرین چې هغه تعلق د علماو سره لري د دیني مدارسو سره لري اسلامي سیاست کې په دې ملک کې و هغه ته د دهشتګردانو مددګاران سهولتکاران او معاونین وایي لیکن د شبکه د دستیج نه موږ واشنګټن ته هم وایي اګر چې موږ کوچني خلک یو خوله مې هم کوچنی ده واشنګټن ته هم وایي برلن ته هم وایي لندن ته هم وایي اسلام آباد ته هم وایي ټنډي ته هم وایي چې په دې ملک کې به د آئین حکم رانی په دې ملک کې به د آئین حکم رانی په دې ملک کې به د آئین حکمرانی د آئین عملداري به په دې ملک کې په دې ملک کې به د دغه جمهورو د دې غریبانو د دې سپیرتي حکومت دی په دې ملک کې د ډنډې د طاقت او د ټوپک او د خړکاریانو حکومت موږ قطعاً نه برداشت شو په دې ملک کې به د عوامو د ووټ په نتیجه کې چې کومه اسمبلۍ راغله هغه حکومت موږ تسلیمو هغه حکومت موږ منو هغه اسمبلۍ موږ منو هغه پارلیمنت موږ منو لیکن که څوک په دواغو باندې په طاقت باندې د ډنډې په زور پر دې ملک باندې عمران خان غوندې رنګیلا پر دې ملک مسلط کوي لہذا هغه موږ قطعاً نه منو اوس هم نه منو که دې بل وار بیا مسلطه کړي بیا به په دې ملک کې افراطه پرې پیدا شي بیا به په دې ملک کې انتشار پیدا شي بیا په دې ملک کې لوږ غټه تباهي غټ مشکل غټ ستونزه پیدا کیږي لہذا د هغه مشکل د هغه تباهي د هغه ستونزې ذمهوار بیا جمعیت علماء اسلام لري پاکستان دموکراتیک موومنټ پی ډی ایم لري دا ذمهوار بیا هغه خلک دي چې کوم خلک د پاکستان د سیاست سره لوبې کوي د پاکستان د جمهوریت سره لوبې کوي د پاکستان د آئین سره لوبې کوي او د پاکستان د قانون سره تاسو وینئ په ملک کې څه حال د نظریه سره لوبه شروع د پاکستان نظریه اسلام ده د پاکستان نظریه قرآن او سنت دی د پاکستان نظریه او دستور د پاکستان آئین دی نن په دې ملک کې آئین شته مګر په آئین عمل نشته نن په دې ملک کې آئین شته لیکن د آئین عملداري نشته په دې ملک کې نن په دې ملک کې آئین شته مګر آئین د پښو لاندې دی نن په دې ملک کې په آئین کې جمهوریت ماته ضمانت راکړې آئین د جمهوریت یعنی حکمرانی او حکومت به د دوو شکرو عوامو حکومت وي په دې ملک کې د یوه سړیو د دوو حکومت به نه وي د دوو شکرو لہذا آئین ما ته جمهوریت راکړي ته د جمهوریت په مخ کې ولاړې په دې ملک کې جمهوریت نه پرېږدي دا د قائد اعظم پاکستان خلک د تاسو پوښتنه کوي تا خو وقام ته نوی پاکستان ورکوي نن خو نوی پاکستان هم نشته زیر پاکستان هم نشته د قائد اعظم پاکستان هم نشته د پاکستان څخه د کبان خانه جوړه کړه د پاکستان څخه د لنګر خانه جوړه کړه د پاکستان څخه د لاهور ډرامه تیاتر جوړ کړه ته د ټولو لوه مسخره یې په پاکستان کې د ټولو غټه مسخره ته یې لہذا موږ نه دا پکار ده چې موږ د جمعیت علما اسلام ملا وتړو د مولانا فضل الرحمن صاحب ملا وتړو ملا ټینګ کړو دیول مولانا فضل الرحمن صاحب سیاست ختم شو ما بل ورځ ورته وویل ما لوسم د پاکستان سیاست د مولانا صاحب څخه شروع کیږي پر مولانا صاحب ختمیږي تا مولانا صاحب دولسم کناړي باندې دولسم
نن مولانا صاحب د پرچم کیپټن دی بلکې کیپټن څخه آل راونډر دی بیټسمین هم دی بالرون دی ماشاءالله بیټسمین هم دی بالرون دی نن شته ماښام پر وځه په خوب کوم څه د مولانا صاحب ژر او ژر د سمال ویني چې او ته د یاره په سره لیکه څه درمه شو ځکه چې سار راپورت چې ته خامخا یو وار د مولانا خلاف پرېس کانفرنس کې بدګویا او بدتمیزي کې کله فواد چودري پرېس کانفرنس کې کله بل یو کې بله ورځ فواد چودري وینا کړې او بدتمیزي ما ورته وویل فواد چودري حیثیت د هغه پټاټې دی چې په هر سالن کې معلومیږي د فواد چودري حیثیت د الودي الو پټاټه مو ورته وایي دا هغه حیثیت ته پټاټې دی هغه پر هر دسترخوان په هر سالن په هر سبزي کې به ته پټاټه وینې لہٰذا دادا مشرف پر سالن کے ہوں دادا پر دسترخان ہوں دادا چودھری برادران پسترخان باندھے مشکار کے دی دادا زردار پسترخان ہوں وہ تو عمران خان پسترخان دیجیے دادا حیثیت ستا حیثیت تا پاکستان پر سیاست کی دا لوٹے دی دا لوٹے او دا لوٹے جوان او زندگی دا ترون لری دا واشرو مثلا دا دا پارلیمنٹ سریس تعلق میں لری لوٹا باید آل تپرت ہے تپر آگا چا بین تنکت کے چی دا آگا دا سیاست سل کالی کیش تپرون نوال مورد ندی سیاسی کور معلوم دی ندی سیاسی خاندان معلوم دی ندی سیاسی گرانا معلوم دی ندی سیاسی نصب معلوم دی ندی سیاسی رشتہ معلوم دی کلا پا مشرب پسی دا آگا ترانی ہوئے کلا دا چدر شجاعت پسی دا آگا ترانی ہوئے کلا پا زرداری پسی دا آگا ترانی ہوئے نن پا عمران خان پسی دا آگا ترانی ہوئے سبا چی بل در پیدا چتا اپنی پلار دلتا ہو یا آگا سیاسی پلار بیا جی پر آگا در با دی ارجی راکایش ستا خودا دکھا لہٰذا باید مرد خلق پا پروپیگنڈو کی نسرا دا خلق دا پروپیگنڈو سے متاثر نسو دا خلق دا طاقت سے مرعوب نسو باید ملاکنگ وطنو دا طاقت ور پستر دو کس دوتی ورواچو دا شبی قدر پر میدان دا چاسدیه پا بازار دا شار پا هر گلی و فکسا پا پارلیمنٹ که دا پارلیمنٹ دا ننه باید مرد دی رجم او دا دی طاقت مقابله وکو دا زمان زمانه دا چې په پټ سترګو حکمرانی کول د دې اجازت وتاته د پاکستان قوم نه درکړي نن پاکستان کې یو غټ اتحاد جوړ دی د پاکستان ډیموکراتیک مومنت په نامه باندې هغه په دې ملک کې اقتدار جنگ نه دی دا د اسلام آباد جنگ نه دی دا د وزارت او د حکومت جنگ نه دی دا صرف او صرف په دې ملک کې د آئین عملداری غواړي چې په دې ملک کې به د قانون حکمرانی او په دې ملک کې به د 1903 آئین په دې ملک کې به یو آزاد مستقیم او مضبوط پارلیمنت وي چې هغه د دغه عوامو په ووټ باندې په وجود کې راغلی او پاکستان دغه پاکستان غواړي چې هغه معاشي طور خوشحاله پاکستاني او دا هغه وخت کېدلی شي چې کله موږ د دې عذاب څخه کوم خلاص کړو د کوم عذاب څخه د عمران خان څخه لهذا موږ په مخ کې دوه شی دي یا به موږ عمران خان او د هغه حکومت بچاوو یا به پاکستان بچاوو پاکستان ډیموکراتیک مومنټ فیصله کړې ده چې زموږ ترجیح نه عمران خان نه د عمران خان حکومت دي زموږ ترجیح او فرست پرایورټي هغه پاکستان او د پاکستان آئین جمہوریت اس لیے ہم اس ملک میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی پلیٹ فارم سے آئین کی عملداری چاہتے ہیں یہ اقتدار کی جنگ نہیں ہے یہ اسلام آباد کی جنگ نہیں ہے